چنګیز خان په کال 1299 کې پر خوارزم شاهی هواد يرغل وکړ. د دې يرغل په شا علت دا و چې د خوارزم شاهی د یو ولایت اوترار والی یعنی گورنر د چنګیز خان څلور نیم سو تجاران په ناپوهی کې وجلی و. خو پر ځای د دې چې د چنګیز خان سره دغه کیسه په ډیپلوماټیک انداز هواره کړې وای، هغه نور هم چنګیز خان وخشماوه. ځکه نو چنګیز د یو لوی لشکر په مرسته پر خوارزم باندې حمله وکړه. د چنګیز خان پوځ چې د سمرقند او بخارا په څیر ستر ستر ښارونه ویجاړ کړل، همدغه پوځ چې د افغانانو وطن ته راغی نو یې په سپینه ورځ ستوري ولیدل. افغانانو منګل پوځونه داسې ووهل چې پرته له تیښتې هغوی ته بله لار نه وه پاتې. دا ماتې په ټول منګول وطن کې یو لوی ناورین رامنځته کړ او هر منګول په خپله خیمه کې ناست خپل ټپونه یې څټل. د خوارزم شاهی باچا سلطان علاءالدین یو زوی جلال الدین نومېدی. د خپل هیواد لخوا د منګولانو په خلاف د جنگ مشري د ده په غاړه وه. هغه ورو منګولانو څخه پر شاتګ کوي آن چې تر افغانستان پورې راغی. دلته کې هغه د منګولانو په خلاف یو ستر لشکر راکوټه کړ. د چنګیز خان د راروان خطر څخه خلک خبر کړ. افغانانو هم د ده پر وینا د ده ملګري وکړه چې چنګیز یو بارنۍ یرغلګر و او په مقابل کې یو لوی ټینګ اتحاد ته اړتیا درلوده. د افغانانو لپاره د جلال الدین خوارزم شاه مشري قبلول خو اسانه وه، خو د چنګیز غلامي ورته هیڅ د قبولیت وړ نه وه. نو دا ځکه د جلال الدین ګیر چاپیره یو ستر پوځ راکوټه سو چې شمېر یې 80,000 تنه ته رسېدی. جلال الدین د دغه پوځ سره په غزنی کې ډیره سو او د چنګیز د راتلو په تمه و. د جلال الدین خوارزم شاه د جنگی چمتوالی پرته په ټول افغانستان کې په کلی و بانډو کې پر لارو او مندو کې افغانان په خپل خپل انداز د منګولانو سره په جنگ اخته و. منګول چې به د افغانان د هرې کلا ته نږدې کېده نو افغانانو به شدید مقاومت کاوه. همداسې د بامیانو د کلا د مقاومت پر مهال د چنګیز لمسی میوتاګین د غشې په لګېدو سره ووژل سو. چنګیز د خپل مسی مرګ دونه په خشم کړ چې هغه په خپله بامیان ته ورسېدی او د کلا د پته کولو وروسته یې ټول وګړي ووژل. ویل کېږي چې چنګیز د بامیانو مرغان، ځناور او هر ژوندی شی وواژه. بل لور ته جلال الدین خوارزم شاه هم خبر سو چې چنګیز د بامیانو په سیمه کې دی. نو دا ځکه جلال الدین د خپل 80,000 افغان لشکر سره د غزنی څخه مخ پر بامیان رهي سو. چنګیز خان د جلال الدین د جنگي صلاحیت په اړه ناسم اټکل کړی او د هغه په مقابل کې یوازې 40,000 عسکر د خپل یو کمانډان په مشرۍ کې واستول. دا چون یو ناسم اټکل یعنی اندازه و. نو دا ځکه دا و چنګیز خان ته ډیره ګرانه پریوته. په کال 1221 کې په پروان ولایت کې دا دوه لشکر سره مخامخ سو او منګولانو داسې ماتې وخوړه چې دوی په تاریخ کې نه ولیدلې. په تاریخ کې دا لومړی ځل و چې منګولانو خپل مړی پر میدان پرېښود او په تیښته بریالي سوه. د سکندر مقدونی له مرګه 2000 کاله وروسته دا دویم ځل و چې د نړۍ یو ستر فاتح په افغانستان کې د ماتې سره مخامخ سو. د ماتې په خبر اورېدو سره چنګیز پر خپل ناسم اټکل پښیمانه سو او د خپل نوم د برقرار ساتلو لپاره په خپله د چنګیز په خیر د جلال الدین په خلاف په میدان ته راووت. جلال الدین په غزنی کې ډیره و. هغه په دې پوه و چې د چنګیز د ستر لشکر او یو دم حملې مخ نشي نیولی. نو دا ځکه هغه مخ پر عباسین دریاب رهي سو. د عباسین دریاب پر غاړه نږدې و چې چنګیز جلال الدین ونیسي، خو هغه د خپل آس سره په عباسین دریاب کې ټوپ وهل چې په کتو یې چنګیز هم حریان دریان پاته سو. که څه هم چنګیز خان دغه جنگ وګاټه، خو دغه بیا هم د منګولانو د تیرې ماتې د تور ټکي په پریولولو کې مرسته ونه کړه، بلکې د افغانانو زړونو ته دا خبره ولویده چې چنګیز داسې څوک نه دی چې ماتې نشي ورکول کېدای. نو دا ځکه د هغه په خلاف بغاوتونه پیل سوه. اولسونو له خپله توله چې چېرته به یې هم منګول لیدل وژل به یې. په ځواب کې منګولانو هم د افغانستان ټول مهم ښارونه لکه هرات، بلخ، غزنی او نور داسې ښارونه د خاورو سره خاورې کړ.
د دې پیښو څه موده وروسته په کال 1208 کې چنګیز ومر. د چنګیز خان له مرګ وروسته د افغانستان سیاسي منظرنامه بدله سوه. د چنګیز خان له مرګ وروسته په افغانستان کې کوم سیاسي بدلونونه رامنځته سوه؟ پښتانه او د پښتنو سیمې څنګه له دغه یرغل ووتلې؟ دا به زموږ د روانه سکالو یعنی موضوع وي.